الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. دیکھور مشرانو جوانانو شکریہ ادا کوم مجا چې مشته دعوت را کړه مشته عزت را کړه. الله تعالی دې دو بدواړو جهانو عزتمند کی. مشته دو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ ویلدا جہاں غلامان امتیان جانتا وائی دے پاک نبی چکم مشتدید راوڑا دا ہاگا دین صرف المنج روزے پورے ندا آگا دین دے پورا یو نظام نام دا دا ملک چی مشتمل صلی دا پاکستان دا کلمے پنام ملاو صلی کلمے پنارے جوڑ صلی خدای دې سوچ خبره ده او په دې فکر کول پکار دي چې کلمه اسلام موږ دعوه کوو چې مسلمان یو. پاکستان په کلمې نام جوړ سلی ده دا موږ دعوه کوو وایو نو دا نظام ولې په چنسته کلمې ولې آیا دا موږ پاره یو پیغور نه ده کہ مسلمانی نامر باندے پاکستان باندے دے کلمے نامی اور نظام پچے سودی نظام دا سود پا مجدین چے شکارا حرام دا نظام دے رشوت نظام دا پچے رشوت مجدین چے حرام دا تو دا چرنگا مسلمان سو مجد چے دعوی خدای رسول دین والا کہو کلمے والا کہو یو شیطا حرام اور یو اگا مجھا ٹوٹل نظام جوڑ کر آئے دا معیشت میں پسود باندے روان دا ٹول نظام دا پرشوت باندے روان دا پترواغو روان دا پدوکو روان دا آئے دا مشتفیدہ را کئی کہ نقصان را کئی دا نظام چی دا کم مجھ جوڑ سلے دا چلو رکا متیا کالا وصلو دغ نظام لوجه موجه دلتا خواریو دنیا چه طول زندگی تیرسی او دی ضرورت دی زندگی مشتملاو نسی او آخرت کو دی لوجه خواریو چی چه موجه دی درواغو دی رشوت دی دوکی نظام چه وسیعو خدا کار با موجه که اٹول او بیا موجه خوشیرو چه زا عالمی او چوکوائی زا پیری او چوکوائی زا تاجد کم او چوکوائی زا نفلو نکم چوکوائی زو عمرے کو حجونہ کو عمرے تا ٹوٹل نظام غلط تا آگا تا تو ورگوری نا آگا نا دی جان سیٹ تکڑا ہے پا سود باندے ورسے پا رشوت باندے ورسے پا درواغ ورسے پا دوکے ورسے پا ملاوٹ ورسے ارے دعوی مسلمانی کبھی بزرگی والا کبھی دا چرنگ بزرگی دا دا ترکومہ پورے بدا مجھا شیطان دوکے چاچا ولیو رتگوہ پورے وقت دے غلط خلق کو سپورٹ کرو دا ووٹ کو یو شہادت تا دا کو مخلوق نور کیوش دا کو دے پارندہ چی تے خرچ کا دا کو دے پارندہ چی توڑ کو خوشحال کا دا کو یو شہادت تا دا کو یو امانت تا دا کو یو فیصلت کبھی او فیصلے ٹول من پلا پکیوشی یا سوچ پکار دا چی دا سے چاہتا ورکوں سباب دے نتیجہ چلا جی تحریک لبیک پاکستان ختم نبوت باندے قربانی کرے دا پاک نبی پہ عزت چوکی دارہ کرے دا مجھے تا ہر چانا زیاد خور جناب رسول اللہ مبارک تا یا چی مجھے حق عزت پارا و ختم نبوت پارا جیلو نہ کھڑا اس گولے و تدریم کسان شہیدان کہو بے بھائی ہم نظام ولی نہ پاڑو کہا گا نظام مجرائی تھی اسلام تب پچے خیر اسلام خلاف پچوک بیانے جگیر تا پتک پاکستان چے پروڈو باندی اسلام آباد و کراچے چے حضرت ابوبکر صدیق تشکنجا مسلے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تشکنجا مسلے برملا نیٹ باندی ہر شاہ موجود تھی دائے تب نظام نوجنہ مسلے ہوتا چلا نظام گڑ بڑھتا سرا
کچیری نظام شریعت ویا نظام دی اسلام ویا افغانستان چې موږ وایو چې هلته د چوک ابوبکر خلاف وږغېږي کنه هلته د چوک سود وکړي کنه هلته د چوک رشوت وچلوي کنه هلته د چوک دوکه او درواغ وچلوي کنه هلته د چوک بجارو سردار پسې وږغېږي هلته د چوک د صحابو پسې وږغېږي هلته د چوک کرپشن او لوټ مار وکړي کنه سزا ویني مخته حساب کتاب ورته ښکاري دلته موږ شیطان دوکه کړي وي چې خدای خو مو اوس نصیب نیولی خدای خو تا ته ډیل درکړی ده خدای نه خو تا ما تللی نه سو چیرې نو په کوم مخ به ورته درېږو خدای رسول ته چې کلمه مې درکړې وه په کلمې نام مې بل درکړی و او تاسو ټوټلي غلط نظام پسې چلولی چیرې دلته دا مځکه یې چې چا ده په دې باندې به بل څوک دلته کوټه واچوي چا مځکه یې هغه به بل څوک کرونده وکړي بچې حالانکه مجازي مالکان دي حقیقي مالکان یې نه وي حقیقي مالک خدای ده نو هغه چې حقیقي مالک ده حق په مځکې باندې ولې غلط نظام روان ده حق په مځکې باندې یک دشمن شیطان ول نظام ولې روان ده ولې دا ما پچې خوښ یو ولې ملا پچې خوښ تا ولې حاجي پچې خوښ تا ولې غلط سپورټ کوو موږ تاسو ته موږ دا دعوت درکوو سوچ کوو فکر کوو دا نه درته وایو چې ته اوس ما نارې وکړه موږ تحریک لبیک پاکستان چې د خدای او رسول ناره کېږي موږ یې نه لیډر نارې کوو موږ یې نه امیدوار ول نارې کوو موږ یې نه دلته بل ملا او پیر والے نارې پچې کوو موږ وایو چې موږ د دین مصطفی نارې کوو موږ تاجدار ختم نبوت زنده آباد نارې کوو موږ دا وایو چې لبیک یا رسول الله اے دی اللہ نبی دی موږ نبی ہے موږ تا باندې جان مال اولاد نه تیریو موږ د هر شي نه تیریو تا پاره دا لبیک یا رسول الله مان دادا دا ما ایمان دا دا تا ایمان دا عزتمند مسلمانانو پکار د چې موږ سوچ وکړو فکر وکړو روک جماعت انتخاب وکړو موږ چې هغه په اسمبلی خپل جان پاره نه استعمالوي چې هغه پیسو وژای نه چې هغه دغه وزارتو وژای نه چې هغه په زړه چې د خدای او رسول قدري یا الله دین والقدري او چې چېرته درېږي چې اول اول د خدای رسول دین خبره کوي پاکستان خبره کوي د عوامو خبره کولای شي دا نظام خدا سي ګډوډ سلای دا چې دې چې خو که روغ سړی ورګډ سي